په یمن کې د سعودي په ملاتړ حکومتي ځواکونو د هدایده د ښار په هوایي ډګر باندې پراخ بریدونه کړي دي. د انډونیزیا په شمالي برخه د سامارتا په اوسین کې یو مسافر وړونکی بیړۍ ډوبه شوې ده. د مسافرینو پلټون لا هم دوام لري. په امریکا کې د پرو پابلیکا ټولنې لخوا د هغو ماشومانو د ژړلو غږ ثبت شوی چې د امریکا په سرحد کې د کډوالو د مسؤلینو لخوا یې کورنۍ بیل کړای شوي دي. د چین حکومت وایي که چیرې متحده ایالات په چینایي توکو باندې اضافي مالیات ولګوي نو چین به هم همداسې ځواب ورکړي. او په یو تازه رپورټ کې لیکل شوي چې تر بل هر هیواد په امریکا کې ډیر ملکي خلک شخصي وسلې لري.